سپیڅلي مهربان او بخونکي خدای پنامه په سلامونو مو هرکلی کوم. زه روحلال زیم او تاسو له شمشاد راډیو تلویزیون څخه تاوده بحثونه وړاندې کوم. د ژغورنې نړیواله کمیټه وایي چې افغانستان له سخت اقتصادي بشري بحران سره مخ ده، خو موږ امکانات نه لرو. غوښتنه لري چې باید دوی ته امکانات برابر شي تر څو له افغانانو سره په بشري برخه کې مرسته وکړي. د دو کلو په تیریدو سره چې کله اسلامي امارت واکمن سوی، د نړۍ ټولو هیوادونو د اسلامي هیوادونو په شمول د دې ژمنې کړې چې موږ په افغانستان کې خپلې مرستې کوو تر څو اقتصادي بحران له منځه ولاړ سي. دا چې څومره اسلامي هیوادونو خپل مسؤلیت د افغانستان پر وړاندې ترسره کړی، دا او دغه دوه موارد د موږ د نن شپې د بحث موضوع ده. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي. هر یو د نړیوالو چارو کارپوه ښاغلی محمد عمر نهضت، همداراز د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی امان الله اوتکی، او راسره سیاسي شنونکی ښاغلی احمد خان اندړ ده. تاسو ښه راغلاست وایم په خیر الله پروګرام ته. اندړ صاحب، د ژغورنې نړیواله کمیټه وایي چې په افغانستان کې اقتصادي بحران رامنځته سوی. ښاغلی علیزی صاحب، تاسو ته، تاسو پروګرام قدرمنو میلمنو، هر یو نهضت صاحب ته او اوتکی صاحب ته، همداسې خپلو هیوادوالو ته سلامونه وړاندې کومه. وعلیکم السلام. زموږ په هیواد کې دا کومې ناخوالې او جګړې چې تېرې شوي دي، په دې ټولو کې د نړیوالو په ځانګړې توګه د زبرځواکونو لاسونو، او اوس دغه وضعیت هم دوی ډېر کړکېچن ښیي. که په رښتیا هم دوی سیاسي لوبې نه کوي، افغانستان د ملګرو ملتونو ډېر پخوانی غړی ده، او دوی ښه پوهېږي چې په افغانستان کې ډېره اوږده جګړه تېره شوې ده، باید رادانګلي وای، ډېرې مرستې کړې وای. په دې په ځای چې مرستندویې ټولنې راولېږي، په موږ باندې سیاسي اقتصادي تحریمونه لګولي دي، د افغانستان اسلامي امارت سره سیاسي تعامل نه کوي، په داسې حال کې چې دوی په خپله امریکا او د ناټو هیوادونه غړي هیوادونه دلته په شلو کلو کې جګړه هم وکړله. دوی ونهشي کولی چې یو دغسې حکومت چې دوی په خوښ کوي رامنځته کړي. ژغورنې نړیواله کمیټه خپل همدردي له افغانانو سره ښیي، وایي چې دوی له سخت اقتصادي بحران سره مخامخ دي. نو دغه کمیټې ولې د ملګرو ملتونو دا خواهش نه کوي، د هیله نه کوي، له زبرځواکونو نه ولې مرستې نه راخپلوي؟ د افغانستان په خلکو باندې دوی ډېر مهربانه دي، ولې دغسې پروسه په مخ بیایي چې بهانې جوړې کړي د کمبود د بودیجې او نورې؟ خو زه باور لرم چې دا ټول هغه سیاسي بهانې تر شا دي چې د افغانستان اسلامي امارت هم ونهشي کولی په دې دو کلو کې خپل سیاسي تعامل له نړیوالې ټولنې سره سم کړي، او له ملګرو ملتونو سره خپلې اړیکې ډیپلوماتیکې ښې کړي. دا بهانې ځکه دغو هیوادونو نیولې دي، او اوس یې فشار مستقیما د افغانستان په خلکو ده، او د افغانستان خلک یې له اقتصادي محاصرې سره مخامخ. اندړ صاحب، دا چې مختلف مرستندوی ادارات یا ادرسونه په وار وار دا موضوع وړاندې کوي چې افغانستان له اقتصادي بحران سره مخ ده، په افغانستان کې باید خلکو ته اقتصادي مرستې ورسیږي، دغه په څه دلیل؟ ګورئ، افغانان نه غواړي چې ټول عمر خیراتخواره اوسیږي. دوی دې دغه وضعیت چې اوس د افغانستان په سیاسي اقتصادي محاصره کې ده، زموږ پیسې امریکا بندې کړي دي، پشتوانه هم ضعیفه ده، سیستم د بانکي هم ضعیف، بیخي په نشت حساب ده. دغه وضعیت ته دې ملګري ملتونه او دغه کمیټې هلېځلې وکړي چې دا موضوع حل شي. زه باور لرم چې د افغانستان د خلکو اقتصادي وضعیت هم په ښه کېدو کې دی، چې ځکه موږ یو ډېر غني هېواد لرو. دوی دې که رښتیا هم زموږ سره همدردي کوي، دوی دې خپلو هغه مشرانو ته او هغه ملګرو ملتونو ته دې وړاندیزونه وکړي چې اول د افغانستان په سیاسي او اقتصادي وضعیت کې بدلون راشي، او دغه حالت چې موږ له سیاسي محاصرې سره مخامخ یو. تاسو وګورئ، تعذیرونه دي د موږ مشران نور هیوادو ته په ډېر ستونزمن حالت کې ځي، سفرونه کوي. دا باید لرې شي. که چیرې دا لارې نه شي، نو زه باور لرم چې دا وضعیت به نور هم خراب وي. خپله دغه ادرسونه وایي چې اسلامي امارت ملامت ده، ځکه چې موقع هم دغسې مسایده کړې ده. هېڅکله زه په دې باور نه یم چې اسلامي امارت به په ټولو خبرو کې ملامت وي. دا نړیوال ډېر مزرانه ستراتیژیک استخباراتي اهداف لري، ځینې زبرځواکونه زموږ ګاونډیان. زه باور لرم که چیرې سیاسي تعامل شوی، اسلامي امارت به هم په خپلو ځینو هغو فرمانونو کې چې د ملګرو ملتونو د منشور سره
په مخالفت کې دي، په دې کې به حل راغلی وای، ځکه چې دا د موقت وخت لپاره اعلان شوي دي، د دایم وخت لپاره نه دي. نو د دې لپاره ویلی شو چې نړیواله ټولنه ډېره ملامتیا لري، ځکه د اولې ورځې نه دوی د اسلامي امارت استازي ونه منه په ملګرو ملتونو کې، او له اولې ورځې زموږ پیسې کنګل کړي دي، په دې معنی چې دوی ډېر زیات د پردې تر شا د افغانستان د خلکو سره جفا کوي. دا چې نن غږونه باسي او د افغانستان وضعیت بیانوي، دا د افغانستان په ګټه نه دي. یو ښه خبره دا ده چې افغانستان اوس هم د نړیوالو د پام نه ده غورځېدلی او نه لویږي، ځکه موږ داسې یو جغرافیوي موقعیت کې پراته یو چې دوی موږ ته اړتیا لري او موږ دوی ته اړتیا لرو. خو دغه غږونه اکثره کمیټې د خپلو بودجې د پوره کولو، د خپلو شاید شخصي منافعو لپاره هم غږونه جګ کړي، کنه د افغانانو سره دوی کولی شي ډېرې لارې دي چې مرستې وکړي، او هغه د ملګرو ملتونو بودجې د زبرځواکونو نه باید وغوښتل شي. په نړۍ کې ډېر بودجه د جنګو لپاره مصرفېږي، همدا اوس د اوکراین په جګړه کې څومره نړیوال خپلې بودجې مصرفېږي، اما د افغانستان خلک چې له لوږې سره د دوی په اصطلاح مخامخ دي، ولې داسې همکاریو ته مخه نه کوي چې هغه دغه د دوی بودجې پوره شي او د افغانستان خلکو سره منظمې مرستې شروع کړي؟ نهزاد صاحب، افغانستان یوازې دې ته اړتیا لري چې باید هیر نه سي، په خبرو کې همیشه یاد سي، او کاملي اقداماتو ته چې باید عملاً په افغانانو کې اوسي. تشکر. په نام خداوند یکتا و هستی ساز، با ادای احترام به شما آقای اوتکی، آقای اندل، کارمندان بخش تخنیکی تلویزیون و هموطنان عزتمند، باور من این است که افغانستان از گذشته دو تا کنون به مویز نیاز نداشتن. متاسفانه باید گفت که حکومت های پیشین علاقمندی بیشتر به مایی داشتن که مایی برشان بیارن، و امروز میراث مایی خوی را به امارت اسلامی هم به میراث گذاشتین. مایی گیری را افغان ها نخواستن یاد بگیرن، یا کسایی که کمک میکردن نمیخواستن؟ در مجموع مردم افغانستان سخت علاقه داشتن، علاقه دارن، دا اندام خواد داشتن که جال باید به دست بیارن که تا توسط جال خود مایی بگیرن. حکام مزدور صفت پیشین از گذشته دو تا کنون به دستور بیگانه ها نخواستن که در افغانستان ثبات دائمی در عرصه سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی به وجود بیاید، یک نظام پایدار مرفع ایجاد شود، نظامی که رفاه را واقعا سازمان بده، نظامی که طور واقعا پاسخگو به مردم افغانستان باشه. نخواستن. چرا؟ به خاطر اینکه بادارایشان در بی‌ثباتی منافع خود جستجو میکنن. اگر احکام افغانستان میخواستن، کسایی که در بیرون یا جامعه جانی میتونست کمی کار بکنن. این منابعی که ما داریم، منابع سرزمینی و زیرزمینی، نیروی بشری ما که در امروز منطقه پراگنده از کار میکنه، بسیار رایگان پاکستان استفاده میکنه، ایران استفاده میکنه، حتی در جنگای نیابتی خاورمیانه ایران استخدامشان کردن به خاطر یک لقمه نان. این نیروی بشری هم ما داریم، منابع سرزمینی هم داشتیم، زیرزمینی هم داشتیم. متاسفانه گفت که حکومت های مزدور صفت حکامش مجال به مردم ندادن، ما را دزبین بیگانه ساختن. زمانی که طی 20 سال انتقاد بالای بلند پایه های افغانستان میشد که چرا این کار را نکردین، چرا استفاده نشد، دلیلی بود که جامعه جانی نمیخواست، کسایی که در اینجا بود اجازه نمیدادن. وقتی که ما صاحب خانه خود بدانیم، وقتی که ما قواله داشته باشیم از جغرافیایی که حدودش معدد است، از این جیوپولیتیک قواله داریم که ما مردم افغانستان مالک همین سرزمین هستیم، همین سرزمینی که همه چیز داره، همین سرزمینی که به اجنبی پوز اجنبی را از انگلیس تا روس، از روس تا امریکا و بسا کسای دیگه که در سطح منطقه و همسایه مغرض هستند به زمین مالیده، یه خندپاره بیرونش کشیده. اگر ما واقعا خود مالکی سرزمین میدونستیم، مردم میدانست، اگر واقعا به مردم مجال میدادن، حکام ما معامله نمیکرد، هیچ کس مداخله نمیکرد، هیچ کس حق نداره که دروازه کسی را دقل باب کنه تا وقتی که خود ما میگن مجبوریت بود، ما واسه توانایی قدر نداشتیم که با دنیا خود به تقابل قرار بکیم. هیچ ما مجبوریت نداشتیم. وقتی که تو منابع سرزمینی داشته باشی، زیرزمینی داشته باشی، نیروی بشری داشته باشی، فقط کمبودی که داری چی هست؟ کمبود متخصص هست. ما تا یک چند گام میتونستیم با متخصصین داخلی خود با پیش بریم، میتونستیم که مثل که دیگرها اجیر میسازه، ما متخصصین خارجی را اجیر میساختیم، اجرت میگرفتیم، ولی دلسوز به خاک وطن نبود، اما شرم هم ندارن. امکان وجود داشت. بله، همه امکانات بوده، همون مزد صفات ها، اما شرم ندارن. هنوز هم در دیده ما و تو خودم میزنن،
در داخل و خارج میزنند مانی شدند و امروز ما را دزبین مردم ساختند امروز آلت سر مردم آوردند در نظام پیشین هم و نظام امروز هم به میراث گرفت که گردایش مردم فروخت گردهش اولاد خود فروخت گرده خود فروخت تا اولاد خود از مرگ نجات بده اولاد خود فروخت تا دیگه اولاد خود از مرگ نجات بده و قطعا این بیوجدانا شرم هم نکردند و امروز هم صدای خود بیرون میکشند امروز هم اسمسازی میکنند در بیرون میگن که ما اگر صدای خود میکشیم ما حاکم افغانستان هستیم ما حق داریم بالای افغانستان و درد مردم رو بیان بله ما به صفت حاکمای وطن فروش خاک فروش میشناسه میشونه تمام مردم افغانستان درج تاریخ شده و میشه هر کس مینویسه هر روز ما مینویسم ولی از اینه چاپ نشر کتاب من نیسته چون دوزی نکنم مثل از وا مینویسم مینویسم 16 جلد کتاب امروز آماده کردیم در اصیل سیاسی اقتصادی اجتماعی فرنگی تاریخی اما در کتاب های خود نشته کردیم مثل ما ده ها کس دیگر نشته کردیم که اینا حکام وطن فروش بودن یا مزدور صفت بودن یا غلام بیگانه بودن حتی غلام غلام بودن امروز که افغانستان با فقر مواجه است کی باید ملامت شود؟ ملامت حکام است این حکامی که از بازی بزرگ تا ختم زمامداری آقای غنی همه ها ملامت بودن ملامت هستند زیر هر چتری که آمدن اگر امارت اسلامی سر حال نبیه با این روی کت پیش بره فردا دلستی هم میه جامعه جهانی چی؟ در قدم اول ما ملامت هستیم جامعه جهانی در چوکات اصول روابط بین مطابق به اصول هر که در پی منافع خود هستند هر کنشگر دست همسایه کشورهای همسایه منطقه فرا منطقه بازی در میبر منافع ملی خود میکنه افغانستان امروز به شعار ضرورت داره یا به عمل جامعه ما از گذشته دور به شعاری که همخوانی با شور مردم داشته باشه نیاز داره ما شعار دادیم شعارهایی را مطرح کردیم که با شور مردم همخوانی نداشت شعارهایی در زمان کمونیست هم دادیم که با شور مردم همخوانی نداشت شعارهایی در زمان مجاهدین دادیم که با شور مردم همخوانی نداشت شعارهایی در زمان دموکراسی هم دادیم که کپی کردیم که با شور مردم همخوانی نداشت و امروز هم ما شعار میتیم که با شور مردم همخوانی نداره بنابراین شعار قسمی ارائه شوه که با ویژگی جامعه مطابقت داشته باشه با شعور مردم هم خواهی داشته باشه تا مردم با او شعار در آغوش خود بگیره و تطبیق بکنه اداراتی که در بخش اقتصاد یا کمک‌های بشری کار میکنن وقتی که ارقامی را اینا پیش میکنه چه واقعیت داره؟ در رابطه به فقر هر آنچه که ارقام میتن دقیق است چرا دقیق است؟ به خاطر از اینکه جهان سوم کشورهایی هستند که تعدید داخلی و خارجی دارند ما کشور جهان سیم هستیم در کشورهایی که فرایند ملسای دولتایی تعیین نشده باشه حکومت رفاه تشکیل نشده باشه حکومت کرامی تشکیل نشده باشه در تاریخ بلسر احساس های استخباراتی و کامش آمده باشن دقیقا ارقامی که را میکنن در ارقام در اصیل سیاسی باشه اقتصادی باشه اجتماعی شو فرنگی باشه ارقامش هم دقیق هسته ولی او ارقام ما باید درس بگیریم اما ارقام ما تغییر باید بدیم ما دست به کار شویم ما برنامه ریزی کنیم ما پالیسی پالیسی میکر را باید جمع کنیم که برای ما پالیسی بسازن ما باید کمیته های متخصص ایجاد باید بکنیم که از این حالت بریم برویم این ملامت ما هستیم این که بیرون هر کاری میکنه او به اجنبی است یا اگر کفر است یا مسلمان هر بدی که میکنه میکنه در میبر منافع ملی خودش میکنه ولی ما او کام ما چرا بد کردن ما از یا باید اول من نکن درنول دون کو دمل رو یا هم خیر الاس او تکی سب دی ژغورن نړیواله کمیټه افغانستان په اوس وخت کې لبد د اقتصادي وضعیت سره مخامخ هیواد بولی بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه و نیکلی نبل زوی سپتات محسد سپتا اندر سپتا او ساس ټول کارمندان لیدون کو ولیدون ته وړاندې کوم وعلیکم السلام دا نړیواله کمیټه چې کوم خبرې کوي دا خبرې دوه اړخه لري یو دا چې دوی خپل پروژې غواړي او بیا کار سوي دي پروژه غواړي کوشش کوي چې بیا پروژه واخلي سر لادر د غزا څخه چې څونی متخصصین او د معلومات چې درلو د هغه خلکو چې ما سره شریک کړي سر لادر چې تر موږ پر را رسول د ملګرو ملتونو د اصلي ځای څخه تر موږ پر تقریبا هغه په $350 تمامېدل $250 کرایه کېدل سل مشترک ولي نو باید چې حساب ته وکړو چې 5 دوته خبره وته موږ به خیر درې سي دوی کې ته دوی سي مشتره رسیدل نو دوی خدای یو پروژه مخلي چې دوی به کار سي نو باید بیا د خبرې کې اعلانونه کوي چې دلته بحران دی دلته غریبي دلته پاکر دی دوی دا خبرې د افغانانو لغه منه کوي نه دوی خپل کیسه کوي دوی خپل معاملې لري دغه پروژه ولا او دغه نړیوال د موسی د خپل ډبل ماشونه اخلي
دوی خود په دفترو کې هم ډبل ماشونه چې د دوی کیسه برابر ده، د دوی دام تر ډېره پورې هغه خپل منافع یا خپل ګټې په نظر کې نیولي. په دوم قدم کې خبره په دې ځای کې ده، په حقیقت کې په افغانستان کې غریبي ده. دا به سړی پر دې سړی سترګې نشي پټولی. موږ ته چې ما ته شاهدي حالو ولاړو پکتیا ته زرزیالي ولسوالۍ ته ولاړو، لوګر مو هم ولیدی، په لوګر کې تېر شولو، پکتیا ته ولاړو. د پکتیا ښه شریف خلک دي، د لوګر ښه شریف خلک دي، د عریب ځاځي ولسوالۍ ښه شریف خلک دي. مګر یو مشکل و هلته چې غریبي وه. مړونه خلک دي، ښه خلک دي، په حقیقت کې مسلمانان خلک دي، افغانان خلک دي. مګر هم د بیکاري څخه یې خلکو شکایت کوه، هم یې د غریبۍ یې شکایت کوه. ما ته شاهدي حال یو دغې صاحب غریبي موجوده ده په ټول افغانستان کې، بیکاري موجوده ده په ټول افغانستان کې. دا نړیوال پر موږ یې بندیزونه لګولي دي، زموږ پر چارواکو یې بندیزونه لګولي دي، زموږ پر تجارت یې بندیزونه لګولي دي، زموږ پر سیاسي حرکتو یې بندیزونه لګولي دي، زموږ پر حکومتدارۍ یې بندیزونه لګولي دي، زموږ پر ټولو شانو نړیوالو بندیزونه لګولي دي. اما نوزد صاحب ویل چې واکمنۍ ملامت دي د افغانانو او خپل افغانان ملامت. واکمنۍ خو په دې موږ ملامتوو چې دوی مسؤلیت لري، د خدای په وړاندې مسؤلیت لري، د ملت په وړاندې مسؤلیت لري. دغه اوسنۍ واکمنۍ به په ورځ د آخرت دوی حساب ورکوي. دوی عالمان دي، تر ما ته دوی ښه پوهېږي. اغه شرعي مسله ده، اغه به دوی ته پوهېږي. تر اوسه پورې مخکې له دې وایي زموږ واکمنان ملامت چې موږ دغسې وضعیت ښه نه کړو. همدغه څنګه کیسه وه، زه درته وایم دلته چې هغه تېر جمهوریت کې چې واکمنان راغلي وو، موږ ته چې ولیدل همدغه رقم و چې پروژه بیې اخیستل، هم خپل پیسې پشکې اخیستلې، که به قرارداد کوي هم پیسې پشکې اخیستلې، که به مرسته وم غلا پشکې کول، که به دغه د پولیسو ماشونه راتلم غلا پشکې کول، که به د اردو ماشونه راتلم غلا پشکې کول. خو هغه سرباز بیچاره ته خوشی نه رسېدی، خو ګرده دغه واکمنانو اخیستلې، رهبرانو اخیستلې، په یوه نامه بل نامه، یو به زما حق راکړه، بل به زما حق راکړه، په دې نامه اخیستلې. نو په اصل کې زموږ د افغانانو په رښتینې توګه زموږ د غمه هیڅوک نه دی مړ. مطلق خبره په دې ځای کې ده چې دغه خلک نړیوال یا دغه کمیټه پروژې اخلي، د دغه پروژو هم یې په نظر کې نیولې دي، خپل ګټې هم په نظر کې نیولې دي، او واقعاً زموږ غریبیم ده. دا دواړه اړخونه دي. دا خبرې موږ ته ګټه کوي که تاوان چې دوی وړاندې کوي چې خطرناک وضعیت سره موږ مخامخ یو. د یوه طرفه خو دا به ګټه کوي چې د نړیوالو یو 5 روپۍ په یو رقم راپرې کوي، راوړي یې دلته موږ ته، که موږ ته په 350 ډالره رسېږي هم تر هغه نسته یې دا سلم بېږي، تر هغه چې یوه ریفې نه وي تر هغه یې دم بېږي. مګر د بله طرفه څخه یو رقم تشویش هم اچي، اوس نو که بیا دې طرف ته وګورې یو رقم تشویش اچي په دې ټولو خلکو کې. هغه غریبي ده، هغه بېچارګي ده، هغه پکه سره مخامخ چې څلور نوي فیصده سوه، هغه نوي فیصده سوله، هغه چا فیصده سوله، افغانانو اور واخیستې، افغانان داسې غریب دي، کدرونه وتښتېده، پلانکی شو. دغه تبلیغات چې نړیوال یې کوي، دغه تبلیغات موږ افغانانو ته تاوان هم کوي، موږ ته د زهرو غړپ دی. دغه دوی چې کوي راته که په حقیقت کې دوی موږ په رښتینې توګه نړیوال باسي د دغه غربت څخه، ولې د دغه لوی لاله سره خبرې نه کوي د امریکایانو سره، ولې د یو بل چا سره خبرې نه کوي؟ زموږ دغه زموږ تجارت کې د سیاست راوباسي، زموږ تجارت کې د سیاسي ګیمو نه ښکار کوي، زموږ تجارت به خپل تجارت کوي، زموږ هغه پیسې چې هلته بندې دي دا زموږ سره ایله کې، زموږ هغه کاروبار چې دی زموږ تجارت ایله کې چې زموږ کاروبار وکړو، دا خو ګډه نړیوالو دا کیسې جوړې کړي. دغه موسسات په شکل شرایط لرو، شرایط که پوره نسي نه ایله کوي. وام سا شرایط وته څه وخت دی؟ څه شرایط شته؟ شرایط په خبرو حل کېدلی شي، په دې بندیزونو خو نه شي حل کېدلی. نو زموږ زو ته پر موږ بندیزونه لګولي دي، دلته موږ چې کښېنولې یو، وږي دېګدان ته ناست یو، وږي نغري ته ناست یو، هېڅ شی نهشته پکښې کې. لا وږي کاسېت مو څه دغه خالي کاسېت ته ناست یو، څنګ وغلی تش سرخان ته مو څنګ وخلی دي ورته ناست یو. خو تاسې پر موږ بندیزونه لګولي دي، بیا اعلانونه کوي، بیا دلته تبلیغات کوي، بیا بل څه کوي. شل چمونه یې سره ګډ کړي دي وروره. دا د دوی شرایط چې دي، دا شرایط خورا ودل چې کښېږده د عمارت سره توافق ته ورسېږه، تعامل ته سره ورسېږه، خبره سره پیسې لکه ډیالوګ سره پیدا که، خبرې سره وکړه. دا نه به څه معنی شته؟ پاکستان ته نسي تلای، ایران ته نسي تلای، دغه ته اروپا ته نسي تلای. ساسي وزیران چې په تور لیست کې دي، دوه مو بیا ور واچول، درې مو بیا ور واچول، هغه ښه ده ګرځې ته ورچول. ستا نو ګټه بیا چې شي د نړیوال پښې کې، امریکا ستا ګټه چې شي پکښې کې ده. وایي دا کارونه موږ د افغان ولس دپاره وایم، د افغان ولس دپاره. ته خو ما لا تخته کوې نو، تو خو ما لا تخته کوې. هغه زما چارواکی، هغه زما مسؤول، از ما د کور مشر تا په اخیستی دی بنجیز کې راوستلی دی. هغه دې اخیستی دی یوې خواته نه شي تلای، نه په تجارت پسې تلای شي، نه په کاروبار پسې تلای شي، نه په سیاست پسې تلای شي، نه په اړیکو په سمېدو پسې تلای شي. نو تا خو هغه کړی دی، موږ خو دایرې یو، موږ دي موږ ته مخامخ کړي. دا خو نړیوالو تاسو په موږ کړي. دلیل دا وي چې ولس باندې فشار راسي، ولس په موجوده واکمنۍ فشار راولي چې بالاخره نتیجه تلای شي. نو دا خو دغه طریقه ده، دغه کومه لار ده، دغه اوس په کوم سیاست کې راغلي دا خبرې. دا
په کوم بشریت کې ستا دوی خپل اسلامه کې نه لري دا اوس په کوم اصول کې ستا شته اخیستې چې په تور لیس کې ولس په ورځ یو ډیره په تور لیس کې د کور مشر اچه د حکومت مشران په تور لیس کې اچه بندیزونه پر لګې تر څو فری چې فشار راشي موږ به دلته وژو په وژو نس خو جنگ نه کیږي نو نه په وژو نس باندې خبرې کیږي موږ په دا وژو نس څه وکړو موږ عیال وساتو که د حکومت سره خبرې وکړو موږ پکره وکړو که د حکومت سره خبرې وکړو موږ چې شو وکړو تا خو موږ د پکره سره مخامخ کړي ته موږ اخی تر هغه ملام تر پښو ته اچه نو ته موږ واخه د دغه حالت څومره وباسه زموږ سیاست دغه زموږ تجارت زموږ کاروبار زموږ کادرونه دغه د دغه حالت څخه راوباسه ته د حکومت سره خبرې وکړه بیا د حکومت سره چې ته بندیزونه په دې عمارت لګې ولې خبرې نه وسره کوې مشکل دې څه شی دی ستا دغه بندیزونه په عمارت څومره تاثیر کوي د دې په چارواکو زه وایم په عمارت دونه تاثیر نه کوي لکه پر عامله چا کوي مشکل خدا عاملت یا عاملت جو دی غواړي حکومت خو هغه خپل معاش لري حکومت خپل تیل لري حکومت خپل کاروبار لري حکومت کم مشکل لري دا حکومت اوس کې مشته شي دا اوس حکومت څه مشکل لري امنیت څه په ټول افغانستان کې څه ځای کې ځي موټر یې ستا تیل یې ستا معاش یې ستا کاروبار یې ستا دا غل خو څه حساب دی خو مشکل په ملت ملت دی نو نړیوال بشري حقوق پر ځای کوي کې په زه وایم دغه رقم بشري حقوق کې نه لا چې په بشري حقوقو چې دا یې دغه سره کوم بشري حقوق کوي چې دا عام ملت اخی د لوږې سره مخامخ کی د پکت سره مخامخ کی د بیچارهګۍ سره مخامخ کی د کاروبار ځینې اخلي اګوله ډوډۍ ځینې اخلي که دا بشري حقوق دا بشري حقوق کې د دوی سر وخري د نړیوالو دا خو نه بشري حقوق نه شي دا خو ظالم حقوق دي دا چې دوی د بشري حقوق تر نامه لاندې کړی دي دا خو ظالم حقوق دي چې دوی پر موږ باندې پلې کوي یو بل نقطه مې اشاره کوم دغه موږ ته د اسلامي سازمان او د اسلامي خبرو نړۍ وخو چې دا اسلامي ټولنه ده دا اسلامي سازمان دی یو بوجي دی ولې د اسلامي سازمان له یو غونی وړي دی د اسلامي سازمان له ولې د لته تر خو وړي د تفاقول شپ کې څو مت په بوجي موجود کې دا په کتر روان کړی و دا بل دغه امارات روان کړی و دا بل روان کړی یو چاله دی ولې د سعودي عربستان چې بیت الله شریف مالته ده دا پیغمبر علی السلام مبارک زیارت هم الته دی دغه خلک هم سعودي عربستان ته ټول مسلمانان ټول اسلامي نړۍ په ښه سترګه ګوري د اوکراین چې کفار دي د هغو سره کومک کوي د دې دپاره چې امریکا خوشحاله کړي موږ چې مسلمانان یو موږ چې چیغې و نارې وخو دا سعودي عربستان موږ سره هېڅ کومک نه کوي دا سعودي عربستان نه زموږ د مزدور سره کومک کوي نه زموږ د کادر سره کومک کوي نه زموږ د تعلیم یافته سره کومک کوي نه زموږ د دغه تقاوت والاو سره کومک کوي نه د سپین ږیري سره کوي نه د ځوانو سره کوي نه د نر سره کوي نه د ښځو سره کوي دغه سعودي عربستان پیسې وراخیستې دي هغو یهودانو کې نه وروړي اوکراین کې نه وروړي اوکراین تر موږ لاس واره ژوند برابر دی زندګي برابر ده هغه نیمې نړۍ ته غنم ورکوي هغه تجارت او کاروبار هغه په اروپا کې پروت یا څه برابر دی دغه سعودي عربستان پیسې وربار کړلې د امریکا د خوشحالۍ لپاره اوکراین کې ورکوي موږ چې مسلمانان یو د اسلام نارې مخې مو دین شنه راکي او تکي سه به افغانان پیسو ته ضرورت نه لري خرما ته ضرورت لري ځکه وایم نو زه دغه کیسه ده موږ ته خرما را لېږي نو کوم خلاف یې یو وخت ته پیسې لېږي نو خو پیسې دې خو ته راوستو خرما خو ته واستو دغه سیا کسر خرما دې زه څه کوم چې راخېسته ده په چاو کې وخرم ده په چې وخرم ده خرما اوس ما وتاي شه چې تا دې مړه ته تړلې دې په شه ځای کې مناسته دا ستا په ځای چې په سعودي عربستان کې زنه استوي قران درته اخلم سو مې دا ګرد اسلامي نړۍ ته جوړي ورکولې رنولدن کو دا مالرو بیا هم خیر الاس اندر سیب دی نړیوالو د مرستو په تړاو باز تر دې دمه چې اوسو اکثریت دلته خپل افغانان ملامت سول افغانان که چیرې خپل وطن ته ژمن وي که چیرې زموږ واکمنان وغواړي استفاده وکړي ولې باید نور موږ ملامت کړو چې هغه راسي او دلته باید موږ ته کار وکړي او ونه کړي مننه کوم علیزه صاحب ما د دواړو قدمونو مېمنو خبرې واورېدلې په رښتیا هم چې دغه د نړۍ پرمختللي هیوادونه ټولو خپلو خلکو جوړ کړي لوږې تېرې کړي دي زغم یې کړی ده سختۍ یې تېرې کړي دي کار یې کړی دی خپل هیواد لپاره دلته د افغانانو د حاکمانو خبرې مې یاده شولې نه افغانستان کې ټول حاکمان هم نه وو ملامت بلکې د افغانستان خلک هم د سیاسي پوهې له کمښت له کبله په تاریخ په اوږدو کې د پردیو استخباراتو په لوبو هم په خپل حکومتونو پسې ټوپکې راخیستې دي او هغه چا چې خدمت هم کوه هغه هم نه دي پرېږدي خدای وکړي چې یو ښه درس له تېر تاریخ نه اخیستل سوی وروسته له دې نه موږ د خپلو حاکمانو هغه چې عادل دي او واقعا غواړي چې دې خاورې لپاره خدمت وکړي ښه پلانونه ولري د هغو سره موږ
همغږی اوسېږو. د نړۍ هېوادونه موږ که وګورو د روسیه، زه په روسیه کې وم کله چې پوتین واکمن شو او په ډېر په بد حالت کې وه، لومړی امر یې چې وکړ زراعتي برخ کې ډېر کار وکړو، زراعت یې بېرته فعاله کړه. موږ هم که څه هم زموږ 80% ځمکه د هېواد غرنۍ ده، دا 30% هم لکه اوس چې کار روان ده، بندونه جوړېږي، اوبه هغه مځکه چې وچې دي خړوب کېږي. نو دې لپاره باید ډېر زراعتي برخ کې کار وکړو، لوږې تېرې کړو، سختۍ تېرې کړو، ټول عمر خیراتو ته موږ باید منتظر نه اوسېږو. او دا خیراتونه ټول شاته سیاسي او استخباراتي اهداف لري، زموږ نه په عوض کې ډېر څه زموږ غیرتونه اخلي، موږ د پردیو هېوادو سره جګړو ته هڅوي. دا هغه څه دي چې باید افغانان نورو ته متوجه سي او افغانان باید په خپلو مټو اتکاسي. په نننی فقر سره چې نړیوالې ادرسونه بیانوي، دلته بیانیږي موږ د کوم اشتباه یا د کومو تېروتنو پور یا قیمت پرې کوو؟ خو خیر، په اصل کې خو زموږ دا ستراتیژیکي او جیوپولیتیک موقعیت هم موږ ته له یو خوا ډېر ګټور ده، له بلې خوا د تاریخ په اوږدو کې ډېرې غمیزې را پېښ کړي دي. او د نړۍ دلته زموږ په معدنونو، زموږ په دغه د آسیا، د جنوبي آسیا او د مرکزي آسیا ترمنځ چې کوم ترانزیتي لار ده، په دې کې ډېرې شخړې دي، سړې جګړې په مخ بیایي، دوی ډېر اوږدمهالې پلانونه لري. دا هم دي یوازې د افغانستان د حاکمانو د افغانانو ګناوې نه دي چې دلته نړۍ لوبې کوي او موږ وایي هر څه موږ ملامت یو. نړۍ هم باید د خپلو دغو موخو نه نور لاس واخلي. تاسو وګورئ سیاسي اقتصادي بندیزونه او بیا د دوی اعلانونه چې کوي چې افغانستان کې دومره سلنه وږي دي، دومره وږي دي، دا ټول هغه څه دي چې په لوی لاس غواړي زموږ خلک وږي وساتي، یو ځل بیا جګړې ته آماده کړي. خو هیله من یم چې خلک نور باید له تېر تاریخ نه درس اخیستی وي. اندړ صاحب، په غیر اسلامي هېوادونو باندې بحث وسو چې دوی د موږ دپاره څه کوي او څه کړي دي، کراسو اسلامي نړۍ ته اسلامي هېوادونو څومره د مسلمانی له مخې، د اسلام له مخې چې باید خپل رسالت د خپل ورور په مقابل کې ترسره کړي، دوی خپل مسؤلیت ادا کړی؟ ډېره ښه پوښتنه علیزی صاحب. په نړۍ کې 50 اسلامي هېوادونه دي، خو له دې جملو نه فکر کوم په ډېرو کمو هېوادو کې د ګوتو په شمار هلته اسلامي قوانین رایج دي. اکثریت د پردیو زبرځواکونو د غیر اسلامي هېوادونو غلامان دي. د سعودي عربستان رانیولې تر دې شیطاني هېواد پاکستانه پورې د امریکا ډیپ کې پرتې دي، په څلور ډېرې نظامي په سعودي عربستان کې پرتې دي او د امریکا لپاره ټول عمر خدمتي کوي. په پاکستان کې د دوی له هېواده دورن تیارې د امریکا راجګېږي. آیا دا اسلامي دي؟ جنایت هغه شیان چې حتی په کفري هېوادو کې په دې اروپا کې زه پروت یم هغه شیان دلته نه کېږي لکه په دې اسلامي هېوادونه چې کېږي. دوی زموږ د خلکو نه د تاریخ په اوږدو کې ډېر استفاده کړې ده. د اسلام بیرغ افغانانو قرنونه کېږي چې په اوږو یې وړی ده. کله چې موږ د نورو هېوادو سره جګړه کوو، دوی موږ ته پیسې هم راکوي. فلسطین یې پر ځای پرېښی ده، بیت المقدس یې پر ځای پرېښی ده. د افغانستان کې د جهاد له لارې د جنت په لټه کې دي. که همدا اوس هم ښاغلی علیزی صاحب ټول افغانان دې واوري، د اسلامي امارت له ایران سره جګړه شروع کړې، د مرکزي آسیا له هېوادو سره، دغه د سعودي عربستان نیولې تر پاکستانه، موږ ته به پیسې هم راکوي، سلاب هم راکوي، هر څه به راکوي. خو نن چې زموږ ولس له اوږدې جګړې را خلاص شوی ده او د همدوی د مکارانه سیاست له کبله او د زبرځواکونو د سیاست له کبله وږي تږي، یوه روپۍ دا د اسلامي هېوادو له خوا نه موږ ته کومک ونیسو. په داسې حال کې د کعبې شریفې د حج هغه ګټه د یو کال کې افغانستان ته ورکړي، د 50 کلو د افغانستان د خلکو بس ده. دا اموخته شوي دي، دوی د افغانستان له خلکو نه استفاده یې کړې ده. او شکر الحمدلله چې افغانانو له دوی نه د اسلام د کلي او بیرغ له دوی نه اخیستی ده. او په افغانستان کې په هر وخت کې په جګړو کې هم موږ ولیدل چې دلته اسلام پر ځای و. څه باید وسي چې هم فقر له منځه ولاړ شي، هم ادرسونه خپل مسؤلیت ادا کړي؟ ګوري، د افغانستان د اوسني حالت د سیاست ډګر د کسام نړیوال توافق ته اړتیا لري، خو مستقیما د افغانستان د اسلامي امارت یا کوی د طالبان اسلامي تحریک په لاس کې ده چې څنګه دوی په هېواد کې یو مشروع حکومت چې افغانانو ته یو لویه جرګه جوړه کړي او ټول افغانان مرورونه راولي او دلته یو قوي معیاري حکومت دی، اساسي قانون لري
چې نړیوالو ته وښیي چې موږ په تاریخ کې که جګړې کولی شو د یو ښه حکومت جوړول هم کولی، تاسو به بیا وګورئ چې دا فقر له منځه ځي، سیاسي تعاملات هم جوړېږي، حکومت هم په رسمیت پېژندل کېږي. خو دلته دوی هم د افغانانو سره او د نړیوالو سره لوبې کوي، که څومره هم نړیوال بیا وایي ملامت دي موخې لري، خو د افغانستان اسلامي امارت باید اوس دا هوډ وکړي چې په افغانستان دننه کې د ښځو حقوق ورکړي، د نورو اتباع حقوق، د رسنیو حقوق، ازادي د بیان، همداسې د کار اهلي کار ته سپارلو هوډ وکړي. دا څه معنا لري چې دوی دافې فرمان صادر کړی را او بیا ویډیوګانې راوځي، خلک په اوبو منډل کېږي، بندیان کېږي، ورک دي، هغه وارثین یې ورتلی نشي، ته نسي کوی، همداسې خلک هم همدا اوس کلونه بهر ته تښتي. درنو لیدونکو دا ملرو بیا هم خیر الله نهزاد صاحب، د افغانستان مسؤلیت څه شی دی د اسلامي هیوادونو پر وړاندې؟ خب نظام کنونی افغانستان مسئولیت های بشمار داره در سطح ملی بین المللی. در قدم اول مسئولیتی که متوجه نظام موجود میشه ای است که در راستای انسجام ملی باید بکوشن. سلسله مراتب اهداف برای تعیین اهداف ملی سلسله مراتب در نظر بگیرن، اولویت بندی بکنن در میبره بنافرمی چی باشه در سلسله؟ در سلسله مراتب لازم است امروز ما با پارگاندگی اجتماعی باید پایان بدیم تا خود ما با پای خود استاد شویم، انسجام ملی شکل بگیره. انسجام ملی زمان شکل بگیره که ما با مردم مراجعه کنیم، با متخصصین مراجعه کنیم، با کسایی که واقعا میتونن برنامه میره تنظیم کنن مراجعه کنیم. ما با یک برنامه ملی نیاز داریم. بوران است که از بیرون داخل ما را تهدید میکنه، نیابتی است، استخباراتی است. بنابراین برای دفع بوران نیابتی استخباراتی که کنشگرهای همسایه و منطقه فرا منطقه تجدیدش میکنن همه روزه، لازم است ما یک برنامه ملی برای دفع داشته باشیم. در اینجا باید متخصصین چگونه باشه؟ بعد از اینکه نظام پیشین سقوط کرد، بین کوتاه صحبت بکنیم، وقتی که سقوط کرد یک داد هموطنان ما از این وطن خارج شدن. 41% کارش تنها در ساختار حکومت مردم مدد داد، خارج از حکومت به جایی باید باشه. از افغانستان یک داد متخصصین آلوده به فساد هم فرار کردن، متخصصینی که دکتر ماستر بودن، نام دکتر ماستر بد کرده بودن، از مقامات ریاست جمهوری شروع تا سطح ریاست ها بسیار کسا بودن متخصص که فرار کردن. او متخصصین دزد و رزن که وطن فروشی که به درد وطن نمیخورد به درد ما نمیخوره، به او نیاز آینده هم نیست. آیا گروپ دومی که فرار کرد، متخصصینی که شغل خود از داد که تعهد دارن ای وطن گور خود و گوری رو داخل میدونن، بر قوم تعلق دارن، بر حزب تعلق دارن، بر سمت تعلق دارن، این متخصصینی هستن که به در وطن میخورن، هم در داخل هستن، هم یک بخشش فرار بیرون از کشور رفته. و خاطر چی رفته؟ برای اینکه وطن او ترک وطن نکده، برش کار نبود، شغل نبود، اولادش نان میخواست، اولادش تحصیل میخواست، بیرون برآمده. ما به این نیاز داریم، ای باید بسیج شوه. فراخانی که مرد اسلامی میته به او دزدا و رزنانه تا حتی شامل فرمان افن ازادی شه. به اینی متخصصینه که واقعا تعهد دارن اگر ما میگوارا نخواهیم دیگه کشورا بزد ما استفادهش میکنن. چرا نگران باشیم؟ وقتی که تو انسانهای پاکه، انسان پاک و شریف تو بسیج بکنی در برابر انسانهای فاسد کلش جوگیری میکنه، چرا ترس از کجا هست؟ تو آب شیرین داشته باشی، آب شفاف داشته باشی، از آب خط مردار میترسی که خط میکنه؟ نه، این متخصصین داخلی و خارجی تو بسیج بکن. کنترل باشه در داخل افغانستان. شما فکر کنین که همه کل تیم مربوط فاسد کرزی و غنی و عبدالله چقدر میشد؟ همه نظام 20 سال پیش ما میگوییم که 20 سال حکومت کرده بیجه، 2 سال پیشه کل همی تیم چقدر میشه؟ همی کل تیم 1000 3000 2000 6000، همین 6000 ما کار نداریم. بهتر است که ما 6 میلیون متخصص از داخل خارج جمع کنیم. آیا میتونه بگذار همین 6000 فاسد مزدور ستون پنجم در خدمت امریکا باشه، در خدمت روس باشه، در خدمت چین باشه، در خدمت پاکستان و ایران عربستان هم. ولی ما اگر نیروهای سالم تشخیص بکنیم، بس سلسله مراتب اهداف ملی اولی بندی کنیم، از منابع بشری شد در عرصه سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی، هیچ تشویش نباید داشت. توجه زیاد باید با تخصص باشه یا با تعهد؟ هر دوش لازم است. ما چه کنیم متخصصی را که تعهد نداشته باشه، تخصص داشته باشه در جیب خود بزنه؟ نه، ما با متخصص نیاز داریم که متعهد باشه، از منافع ملی تعریف داشته باشه،
در میوه منافع ملی عمل بکنه، در میوه منافع گروهی حزبی قومی سمتی عمل نکنه که ما تجربه گذشته گرفتیم. فقر از بین میبره گمی روش پیش ببره. دقیقاً وقتی که ما نیروهای سالم بسیج بکنیم، کارکشتار بسیج بکنیم، پلیسی میکار بسیج بکنیم، تعهد هم داشته باشن، برنامه ریزی بکنیم، پروپوزلای را تنظیم و ترتیب بکنیم که در عرصه سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی، یقیناً که خمیرمای نجات است برای ما. ما میتونیم که یک سال، نه دو سال، دو سال، سه سال، چهارم به پای خود استاد. دستاورد کشورهای اسلامی به افغانستان چی بوده؟ کشورهای اسلامی اونمون شکلی که خودشان در افتراق اجتماعی سیاسی بسر میبرند به دستور بیگانه. 56 کشور اینمی به ما دکته کردن که ما هم در افتراق زندگی کنیم. شما سعی کنید که در سیستم های حقوق جان معاصر همون قسمی که کامون لا و رومن جرمن پاسخگو نیستند، جان اسلام هم اتفاق نداره، اجماع نداره. اردوغان به تیپ ترکیه عثمانی جان مدیریت میکنه که متضاد است با روش شکارشیوه رفتاری مربوط به عربستان سعودی. عربستان سعودی میگه برای عجم اجازه نمیتم، عرب باید جان مدیریت بکنه به تیپ سلفی و وهابیش. وی تو دیدگاه داره. ایران در چوکات فقه جعفریه میگه نه اردو شما نتونستین، ما با این گونه مدیریت میکنم جهان. شما ببینید که در مدیریت جهان اسلام هم هنوز اجماع وجود نداره. برای ما اون مشکلی که افتراق اجتماعی سیاسی را کشورهای بیرونی استعمار در کشورهای ما تجدید کرده بود، حال در کشورهای ما همون رو ترویج میکنند. پس اینا در غم خود مصروف هستند، نباید توقع از اینا بکنیم. امروز شما ببینید که اگر یه اجماع داشته باشند در قلب خاورمیانه، تخته خیس علی خاورمیانه اسرائیل نبوده. 75 سال پیش اسرائیل همزمان با پاکستان ایجاد نکردن، استعمار اسرائیل برای سرکوب کشورهای خاورزمین ایجاد کرد، نتونستن در 75 سال کشورهای خاورزمین در برابر اسرائیل قدرم بکنن، نتونستن که یک کشور چندین کشور خاورزمین که مسلمان هستن حسنه بدر بکنن. اونمو امروز مدیریتشان میکنه. در جنوب آسیا پاکستان به عنوان کشور اسلامی استخدام کرد برای مدیریت جنوب آسیا. امروز کشورهای اسلامی تونستن که جلوی پاکستان را بگیرن. در شرق دور اوکراین انتخاب کردن. شما ببینید در چندین نقطه استعمار کارهای خود انجام داده، ولی ما توقعی که از جهان اسلام داشتیم این توقع را میفهمند که ما چه توقع داریم. اگر امی توقع را مردم افغانستان داره، اگر خیرشون به ما نمیرسه، شرشون نزن بستر باید نمیجاد نکنه. سعی کنید که امروز امریکا از عینک زربینی قطر ما را میبینه، میبینه نمیبینه؟ امریکا امروز ما را از عینک زربینی پاکستان میبینه. پاکستان مدیس به کشور اسلامی استم، از عینک زربین عربستان ما را میبینن. پس ما چه توقع داشته باشیم؟ چگونه باید یا عینک تغییر بدیم؟ خب این عینک زمانی متغیر میتونیم که اول در خود تغییر بریم. ما تا زمانی که ما در خود تغییر نبریم چگونه میتونیم حول خود تغییر بدیم، پیرامون خود تغییر بدیم؟ چی باید شوه نهضت سپ؟ پیشنهاد میکنم مکر که امارت اسلامی در روی کردها تغییر بره. با این روی کردها آنچه که برنامه مربوط به اسلام است، برنامه امارت اسلامی است، به جایی نمیرسه. در روی کردهای خود تغییر بره، در داخل با مردم تعامل بکنه، با متخصصین تعامل بکنه، با اعضا و دفتر سیاسی تعامل بکنه و در بیرون هم کارشویر روی دست بگیره که بتونه در با در جهان تعامل بکنه در میوره منافع ملی که تا بتونسته باشه تو نقش خود در میوره منافع بازی بکنه. واقعا تصمیم گیری سر بین ملی باید باشه که ما از این منجلاب جدا در غیر از او تا که ما تصمیم گیری سر بین نباشیم این نسخه های بیرون بالا ما تطبیق بشه. هوتکی صاحب اسلامی و دو رو پتی رو دو کلو کل افغانستان سر چه کلیدی؟ دلتا دقیقی افسا آقا در میان کیر وره رسته بودی و پدا میدن که بیا بوجی شوکا ولی نو آقا وره و گرده چه پنگا بیا کلی والا تا بیا آقا بیا وره کلی و هم خدیق پای در خیست چه بیا دقیقا ما شو مخفید دوی شای نوولی دی یو دا کتر یک کور ودن چالتی آقا دبتر هم ورکی آقا دا سول خبری هم دا بغانان تور ما بینس کولی نریوال تور ما بینس هم کولی بیا و دا کتار ما سوا چی آقا خپل اسلامی پر رضای پر زای کلی دا زمشتش سر افغانان سر آقا خپل خواه خوشی تر اندازی کلی دا نور دا سوادی دی دا امارات چی دا نور هیوادونه دی دا عربی هیوادونه دی دا نور اسلامی هیوادونه دی دا عجم چو سوای دا اسلامی هیوادونه دی آقا اسلام کم او چو ویلی دی چو مشت از مر علما ویلی دی چو مسلمان دا بل مسلمان لور دی دا یو رود پر لوجو غوش ناسی دا بل رود نستی سخه لغتی وی دی یو ډوډی ګولا ډوډی دی سړی سره کومک نک نو دا د جز مشت دا دز مشت دا دی دا شو رود ګلوی دی دا یو ټیکټ د سعودي عربستان هغه د ولیبال د پاره او کړه فوتبال د پاره یو دا نه ټیکټ په 28 کړه دروازه ما چې د مخ چوکي غوښته
دغه کډرګي ونه کړی دا غاته وشله کس خدای غاته لکه په خو د افغانستان تر واسطه په بچرګان حکومت وکم و مشتان خلاص جوړ ک پلونه خو جوړ ک سړک خو جوړ ک اخرت په خو مسلمانان یو کار کوي کنه کوي تاسو اسلامي سازمان هم یاست اخرت په نظر کې نیسی کنه هغه اسلامیت په نظر کې نیسی کنه نه دې فلسطین خلاص کی نه دې زه خلاص کړم نه دې په افریقا کې هیوادونه خلاص کړل نه دې یو بل اسلامي هیواد خلاص کی ته نو څه کوي بس ما دغه مسلمانان سره ورونه موږ به په تاسو خوا بده وته چې په موږ نه بده وي په تاسو خو ما اسلامي نړۍ د لپاره کومه قرباني ورکړي اسلامي هیوادونه د موږ د لپاره څه کړی ای په هر ځای کې په ټول دنیا کې چې اسلامي هیوادونه ته یو نقطه تاوان رسیدلې دي افغانان درې دي دا غوې ننګ په مظاهرم کړی ده د دې ځاسخه خلک مالته ورسول دي وسره جنگیدلې دي الته کومکونه هم سره کړی دي ار څه چې غزموش په توان او طاقت کې و افغانانو کړی دي او بل دغه لاسره وړنه نه بولي چې څو واره کې چې د کفار په افغانستان کې ماته خوړلې ده دا د ټول اسلامي نړۍ د لپاره افتخار دي کدی په افتخار د اسلامي نړۍ پوسی خو نه په پوهېږي په اسلامي نړۍ په دې سبا دا خپل چې وګوري دغه سره ناستې د یوه په غاړه د اته د اوباما په غاړه د څو میلیونه ډالرو دغه ورکي څه نومېږي د زر امیلیا ورکي بیا د ټرمپ نه ماینې په غاړه څونی امیل ورکي دا بل د ماینې په غاړه ورکي دا بل د ماینې په غاړه ورکي کله او ته ناستې شخان دي خپلې منظرې کوي خپلې مزې کوي موږ دلته د نیستې رباب وخو موږ دا نه وایو چې موږ فقط غواړو امیه په زور غواړو هغه څه چې اسلام حق حقوق یو مسلمان پر بل مسلمان حق لري هغه خو پیاده دا د موږ حق دی چې باید راسره وي موږ زه هم دا زموږ نه یوازې موږ نه ټول اسلامي هغه غریب مسلمانان پر بل مسلمان چې بډای مسلمان وي دا حق لري پر اخرت عقیده لریم دا خلک باید کومک وکړي کې پر بشردوستۍ لریم وي کې او کې دغه د اسلامي پر ټولنه باندې لري خو موږ دغه اسلامي سازمان غړیتوب لرو کې نه لرو خولوی نو خدای چې په ورکم کې کومه کوي که اوس په ورکم کې مرده ده غلطه وباسي ای غریبی ده ای بیچاره توپ دی زه د ازما په قومي کې د ټولې ازما په قومي کې جایداد من اغاسمن د پلاړو نه کسره ته پاتې دي قسم د تخ ما په خدای قسم چې دا میاشتې رسی چې بل میاشت زه خپل عیال تایدان کړو دې کې مخ کوم نو چې زه په دغه رقم کې نور غریب سره کوم تر اوسه لزی صاحب دغه شادو بازار ته زو په ورځ په کېرګر جریږي ورځ په ورځ غریب جریږي ورځ په ورځ ګدای ګر جریږي سړی اریان چې دا څه په وکی دا خو نو وسه شز دا موږ په امارات ته سونی ملا مچا غو زولې خو امارات زمینم کې مینه خو دغه نړیوالو باندې زونه په لګولې دي دا خو ټول مشکل مشته نړیوالو جوړ کړی دي نو خدای راته جوړ کړی دی دوی په دغه حالت کې اریان کړی دوی موږ اخیستی و دغه غریبی ته راچول موږ جنگ ته بیا یو موږ افغانان جنگ نه غواړو موږ افغانان بالا نه جنگ غواړو نه د پردوی د سیدل تمنو نه د پردوی دغه دل تمنو استخباراتي د حسابونه دل ته مختوړو هیڅ چي موږ پردوی لا بالا نه ورو بس چې موږ افغانان موږ ستړي پین زته به ښکاله کیږي موږ د نړیوال څخه غواړو موږ ته د ژوند کولو حق راکړي موږ ته د اقتصاد د پیدا کولو حق راکړي موږ ته هغه حقوق چې انسان یې لري په دنیا موږ ته غیر انساني حقوق راکړي د خدای پر لیاز نړیوالو دا تاسو په موږ څه کوي بیا مو بندیزو ته بیا بیا چې ته بیا دا بیا بل تبلیغات چې پسې کوي چې څلور نیوي پساده غریب دي نیوي پساده غریب دي شپته پساده غریب دي بل وای څو پساده غریب دي اسلامي ملکونو ناست کړي د افغانستان په تړه یو صندوق ایجاد کړي او دغه وای مونږ خدمات دي چ کوي و هم کم دي یو صندوق کم دي خو تر اوسه مونږ صندوق لیدلی نو ما غدوی دی د پکر پیسې لیدلی نو ما غدوی شی لیدلی دا و چی رسو دغه په کم ځای کې صندوق جوړوي خو په پاکستان کې کوچی دی دغه اغوند جوړ پاکستان خپل د نستی را باوي خپل قرضار دی په ورور پټ خپل د جمهوریت نه ویل وځه چاته دغه نسم کوي ټلیفون نه نسم کوي چې دا کوم غوي په پور غوي اغه خپل د پاکستان د پورو وړو پرت یو سلو سلو د 10 میلیارډ د پاکستان پور وړی دی د خپل دونی پور وړی دی د ماته چې شرط ولی د بل امانت پیسې دی د غله په لاس پیسې ورکې ورا پټه بلکې د اسلامي وادونو دلیل دا به چې موږ زامت استلې غټلې مو د تاسې مو غټي ولی لمن ګلک زما موږ به وګټو موږ خو زم وایم چې و به غټو مګر نو دا به کومه ته اغه کفار سره ولی که د امریکا د خوشاله د فاره د امریکا د متحدین د خوشاله ول د فاره د اوکراین سره به ولی کومه که د بل کفر می هوا د سره بیا ولیکه خو زه سم مسلمان ورم راځه په قران مجید کې وګوره راځه په حدیث کې وګوره په دې خو با کې دا سره لري پرې شي خو به سره ځي پر انسانيت خو به سره ځي پر بشر دوستي خو به سره ځي په د بیت الله شریف کې چې ما تا ورونه ګد ګدزو تور پوست او سپین پوست یې نه درو ګد سره ګدزو دا خو ټول مسلمانان یو دا خو ټول دی وی کلمې ورونه وای خپل زحمت وباسې ځان جوړ موږ به زحمت وباسو کې دا بل چا سره نه کوي زما ورونه
په مسلمانۍ را سره شریکه په اسلام را سره شریکه په جنت را سره شریکه په دوزخ را سره شریکه په ټول حسابو را سره شریکه او کته ته ارتوان ورسیږي دا ګلم کې ټول اسلامي هیوادونه باید ودرېږي په هغه جنګ کې سره درېږم نن د کفارو سره کومکه زه چې غریبۍ ته روان یم زما ګدایګر چې ډېریږي زما خان او سرخان والا چې بیا ډوډۍ کېږي دغه سره کومک نه کوي دغه ورځ به تیریږي دا ورځ به تیریږي زموږ به د اسلامي هیوادونه دا خبرې به مو انشاءالله په یاد وي اسلامي هیوادونه د افغانستان د مسلمان ولس سره حکومت نه وکي جپام وکړه زموږ سره موږ په دغه حالات کې زموږ لاسنیوي وکي او لابي وکي د نړیوالو سره زموږ د حکومت اړیکې جوړې کړي د نړیوالو سره زموږ اړیکې سمې کړي تاسو اسلامي هیوادونه مداخله وکي و خپل د شناخته کار واخه کما ته نغدې پیسې نه راکړي د داوی خو مخلاص کړم خوسه راځه د دریمګړي په توګه اسلامي هیوادونه اسلامي سازمانه د دریمګړي په توګه د اماراتو د امریکا او د نړیوالو تر مابینځ سوله وکړه چې د خلک سره نږدې شي موږ خپل غریبۍ ته لاس پورته واندر سے درنوندن کو تھاو دے باسونا پرام دے زے پای ترسی گی تراتن کی پوری مو پخدا اس پرام چ چ مو اورید دی میلمنو نظر و خوشحال اوسے